الا باذنه ولا تاذن في بيته الا باذنه يا صاحب الجمال ويا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر ان اللہ و ملائکتہو یسولون علی النبی یا ایوہ اللہ دین آمنو سولو علیہ وسلم تسلیم درود شریف طول پشوک سر ویاللہم اسولی علی محمد و لسيدنا و مولانا محمد و حدرت ہی بدد کلِ معلوم الق وسلم على سيدنا ومولانا و مولانا محمدن سيدنا ومولانا محمد وبارك و مولانا وسلم و, و محفل کے تشریف فرما زما گران اور محترم زما جڑ تڈیر قریب بيري طريقة رهبري شريعة حضرة العلامة ومولانا صاحب زادہ عبد الرحمن صاحب دامت بركاتهم علينا وديگر علماء كرام حفاظ كرام مشارانو كشرانو همزولو، اللهم سرزما دديم فلك دهازري حاضری د بخنې ذریعہ او ګرځوا امين او زموږ د ټول او د پارا دغه مه فعل د صغایر او د کبایر او د ګناهونو د معافي ذریعہ را لو ګرځوا امين ته مه فل مناسبت زموږ د ټول مخکې په خت طریقې سره واضحه دي چې دا زمونږه درونو د احبابو دواد د نکاح په سلسله کې دي او نکاح کول دایو سنت عمل ده او دي سره د دوه کورونو خپلو کې یو تعلق جوړ شي او رابطه جوړش په زمانه یی حال کې کوم ګورو نو اکثریت کورونا د وادنه بعد ډیر قائم پات نشي هغه کې وجه غټ چکمد هغه دادا چې دا خاوند د خځې د حقوقو نه واقف وي او خزا د خاوند د حقوقو نه واقف وي کمو علمي دا د کم علمي پوجا ماندی وړه وړه خبره نه خاوند م غړ جوړ کی بیبی تم تنلوي غړ جوړ کړي او تر دې چې کور کې یو ډېر لوی دراڑ پیدا شي بچو ته هم پکې نقصان ورسيږي نو واده کول دا یوازې نفسي خواهشات پوره کول نه دي جنسي جنسي خواهشات پوره کول نه دي بلکې دې سره یو ډېر بهترينا ژوندۍ جوړيږي او دې سره د انسلي انساني بقا کوي قرآن مجید کې الله تعالی فرمایلی دی نساء وکم حرثل لكم فاتو حرثكم ان شئتم چې تاسو دا بیبیا نه تاسو دا پاره په شان د پټي دی فاتو حرصكم ان شئتم لو تاسو راځي دی خپل پټو تاسو رنګ چستاسو خو خوي یعنی د خاون او د بیبي بی د زوجيت چکم تعلق ته دا د سيده لکه د زمیدار او د پټي څنګه چې یو زمیدار راضي خپل پټي ته دغې دېګبال کوي دغې خیال ساتي اغې تا وخت تر وخت او بور کوي تخم متور کوي ولی چې دین هغه ته ډیر بهترین پیداوار ملوشي او دا غ د راحت او د سکون سبب وګرځيږي نو دا رنګي سړې هم د خپلې بيبي ته راضي چې قران دی بيبي ته د پټي نسبت کړې ده او که د انسان د نطفه تمونګه د توخم مسل ورکړو چې دا غا خاون چې کله نطفه بيبي تداخل شي نو الله تعالی دینو پیداوار راخاره کړی څنګه چې پټي کې زمیدار تخم لړکی اغینا الله تعالی یو بهترین فصل راخکار کړی نو دارانگی د دغه بیبی او دغه خاون نه هم الله تعالی یو بهترین اولاد الله تعالی بیا راخکار کړی خو د کی خیال د دې خبر ډیر زیات ضروری ده کم زمیدار څخه خپل پټی سره په صحیح مانو کې رقوالي وکړي دا غي خیالو ساتي ټیم پټیم اغه تا وبور کی ټیم پټیم اغه تا سره واچي نو الله تعالی اغه ته یو ډیر بهترین فصل ورکړي نو دا غران کې کدا خزې او د خاون د واده بالکل د عین شریعت مطابق شو ده هر هر قسم فسق او د فجورنا خالیو د گمراهین دغه واده خالیو نو الله تعالی با دتهم یو ډیر بهترین اولاد د دې په بدله کې ورکی ګوري دا خبره یاد ساتي چې د قویدین نواله تر واده پوري دا ټول کاؤنټ کیږي د اولاد د پیداوار په سلسله کې چې څنګه تا د واده د نوي ژوندګي بنیاټ کې خود هغه شان اولاد بدلاله الله درکای ګوره بیا تاسو به واقیا د شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله تعالی علی او ریدیلی وی چې د دې والد محترم سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی علی چې ډیر تقوا دار او پريزګار انسانو پدوه مدره مورز باندې با اغ صرف خوارق کولم او هر ټیم بد الله تعالی په عبادتو کې مصروف و یواز د مازیګری په وخت کې لګلغه ورتول لګیدا چې بهر د خپل عبادتخانې ته تشریف وروړم نېر کې ګوري او سیور راوانده چې سیو کته جوړي ورتوشو هاغ سیو ځاله راوغستو پاکي کو وی خورم پزړه کې خیال رالو چې داسیو خوبه د دا چاوي د دی خو بسوک مالک وي داغه ما خونوکړل ته کوم طرف نه داسیو را روان شو په ماغه طرفي مزل شروع وکم تقریبا چې یو کتاب کې دي چې ور وځي مزل وکوي بل کتاب کې مې کتلو چې نه درې ور وځي مزل وکوي دا هغه سيو د پاره چې د دې سيو د مالک معلومات کوم چې داسیو د دا چا دې سید موسی مصالح جنگی دوست رحمت الله تعالی له یو باغ په نظر ماندی راضی چې د سیوانو باغ دی او د غیسه سانګي په دینیر کې زوړان دي سید موسی مصالح جنگی دوست رحمت الله تعالی له خیال کو چوم د دغه بوټو نه د سیو جدا شوې ده او دینیر کې راغله دي د باغ ته داخل شو تپوس کوي چې د دې باغ مالک څوک دی مزدوران لګیا دي مزدوري پکی کای ها مزدوران ورتوي چې د دې مالکو سید عبد الله سمعی رحمت الله تعالی له دي د دوی ملاقات سید عبد الله سمعی رحمت الله تعالی سره چوشو ورتخپل درخواست وړاندې کو چې تاسو د باغ ما یوسف پنا په کې خړلې دي او زم ما فایده پر راغلې ماته مافیوکا ماتا مافیوکا هغه د باغ مالک سید عبد الله سمعی رحمت الله تعالی له دی خبر سره ډیر حیران شو چې د یو سيو د پار د دوه ډیر مزل کړي دي راشه شραιت ورتکی ده شرطونه ورتکی ده سید عبد الله سمعی رحمت الله تعالی له وتفرمای چې زم ما دوه شραιت دي کاغذ دی, دی پور کړه رودا غسیو در تمام معاف کو اوک پورا دین کړه زماد دیواندار سید موسی ابو صالح جنگی دوست رحمت الله تعالی له وتفرمای چې سیب تاسو شو شرایط دی و یو شرط میداده چې تب زماد د دی باغ یو کال پورې خدمت ک زماد د دی باغ به یو کال پورې خدمت ک او دویم شرط به درته حل ویم چې یو کال ته خدمت پورا وکي رضا شو اسه ک تاسو ته او ماته سوګ دا څه چې زما به په یو سو باندې د یو بار د یو کال خدمت کې ته مونږ اور ته جواب ورکوم مونږ به سره ټب دخلا کیو کو هغه سره به غلطه رویه وکي دیشي بدل فازم ورته دخلې نو باسو او تینا روان شو چې زما یوسیم بده خورلې کمبدل کندروه هلې دی خنا د غ اولیاء اخرت ته ګوري ګوره دای رستو دایمی زندگی چر راوانه د هغه طرف ته خیال کوي زموستا خو صرف دی دنیا پورې سوچته خدغانیکان پاکان اولیاء اخرت طرف ته ټول دی هانی مبارک و سره راضی شوجي بالکل یو کار پورې بستا سو د با خدمت کوم خدمتم کوي ورسرا ورسرا او خپل ذکر اسکار هم کوي سید موسی مصالح جنگی دوست رحمت الله ري یو کال پوری دی سید عبد الله سمعي رحمت الله له د د ډيره جوختا نظاره وکړه چې داسینګه سړې نه چې یو کال خدمت پورا شو بیا ور تدوییم شرطوي چې زما یو لور دغه بوس پنيک ماندي علي خو هغه کیسه عذرونه دی مازور ده او کدا دی قبول نکړه نو ته زه غوړې داسې یو بیانه بخم سید موسی مصالح جنگیدوست رحمت الله علیه وت فرمای سیب سو عذر دې پکې سو مازور ده او هغه پستور ګمانې ډانده ده پستور کوسنی دی نجی ګوري خپل باندې ګونګې د سو ویل نشي او وګونو مان دي کڼا د ثوري دین شي پلا سلون مان دي مازور د سنولې نشي پخپو مان دي مازور د غرزی دین شي زم ما دلور د پاره چرته نمرشت نه راغلي او تبدا قبل او تبدي سره نکاح ک سید موسی مصالح جنگي دوست رحمت الله له حیران ده چ دې سره بزده د وخت سنگ تیورم دا ما خبره بنورې ما بنګوري نیول نشکولې ګرځې دین نشکولې زما خدمت نشکولې سبد دې سره دا وخت سنگ تیورم بل طرف ته د اخرت سوچ دې چې خدای پدروز د محشر پدی یو شو کې مې اللهونه نشي حیران دې سوچ چې کوکو کو بس وېدا شرط ما ته هم منزور دي چ کله نکاو شو نکان بعد سید موسی مصالح بو جنگی دوست رحمت الله تعالی خپل کمری ته تشریف وړو چې بی بی ګوري بالکل صالح مناسته ده بس ترجمانیم ټک ده تو غونم اوریدل کای خپلمانیم ټک ده وایل کای پلا سونو مانیم خچک جوړه ده پخپو باندې خچک جوړه ده دې زرباهر روتو چې بهر روتو بهر و تخپل سخر بابا ولاړ دې سيد عبد الله سمعي رحمت الله عليه ورته ولاړ دې ورته وي بچي وې بهر روهتي وي جيتا سوجي کمه بچي ماته ياده کړې وا هاغه عيبونه خودي کې نشتا تا خو بالکل جګه جوړه ده وي بچي کمه لورچي درته ما ياده کړو اغم دغه ده وي وي دا خو بالکل ټیک ټاک ده وي بچي ما چ سويل وغه مي ټیک ويلو وې ما چې تا ته ویلو چې دا پستور ګو مازوره ده وې دیو سپوري لا پردې سړې پستور ګونه دیلې دلې <تصف> وې ما چې تا ته ویلو چې دا په غوګونو مازوره ده دیو سپوري په دی غوګونو باندې چرته فسوک فجور نه دی اورېدلې ما چې تا ته ویلو چې دا په خلما نه مازوره ده دیو سپوري د شریعت خلاف چرته دخلي نه زبان نه دی او باسل یعنی خبره نه ده کړې ت شریعت خلاف چرته خبرې نه دی خړې ما چې تا ته ویلو چې دا پلاسونو باندې ما ماذوره ده اوسه پوری دا شریعت خلاف پلاسونو باندې چرته داکس کار نه دی کړې ما چې تا ته ویلو چې دا پخپو باندې ما ماذوره ده اوسه پوری دا بهر د کور نه نه د وتی چرته په دې کور کې پېدام شو په دې کور کې پیغلم شو او بچي د داسه دا پاکي جنۍ د پارستا غونتي پاک هلك ضروري و چې تاسو نه الله تعالی به ترين اولاد پاک اولاد پیدا کړي نبي ادا دوی دوانو عظیم هستون شیخ عبد القادر جیلاني غوث ممدانی محبوب رباني شہباز الہ مکانی حضرت عبد القادر جیلاني مبارک رحمت الله تعالی له پیدا شو وګور الله تعالی د پاکه هستونه پاک ځامن پیدا کړي بیا چې سنگا وادو شي او ما غ شان رښتو ژوندګي دي ګوره را روانه ده ک په فستک فجور معنی دي ډولۍ روړه په گمراهی معنی دي ډولۍ روړه رښتو جوند اکثریت مونږ د خلکو قتلیدي چې جهنمي ګوري دایو سنت عمل له زمنګ د دین عمل له او چیت په کیفیت سقوط فجور کی گمراهی او کی شیطان په کی خوشاله کی هاغه هرڅ د ځان لا خراب کړو ما په خطبه کی یو آیات کریمه تلاوت کړو چې الله تعالی فرمایي چې ومن آیاته ان خلقلکم من انفسکم د الله تعالی د نشانونو نه یو دا نشانی دا چې پیدا کړا ستا سو د پاره من انفسکم ستا سو د نفسونو نا ازواجن بی بی یان ستا سو هم جنس تا دا, دا بی بی ستا سو هم جنس تا کله چې حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام تخلیکوش او شیطان لعین د جنت نه بهر شو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام مبارک تنہائی محسوس کوله په جنت کې دوی مبارک یو ورځ آرام کوله د آرام په دوران کې الله تعالی په خپل قدرته کامل سره علامه علوسی سے مبارک رحمت الله تعالی فرمایي پر روح المانی کې چې حضرت آدم علیہ الصلات والسلام دا گسه پوښتې الله تعالی روبه صلوه د دې په ځای غوخه ورته کې خو دلہ او ہوا رضی اللہ تعالیٰ جوڑا کا چکل حضرت عدم علیہ السلات و سلام دا خوب نرا پیدار شو حضرت ہوا بی بی رضی اللہ تعالیٰ سرتے دوا حضرت آدم علیہ السلام حیران شو چت سو کی اگے چیز تو عورت بی چز ما ستا سنوم دے او توي زما حوانوم دے او ستا هوا ولنوم دے ځکه چې د ژوندۍ سړی نه پیدا شوم یم حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام او د حضرت حوا رضی الله تعالی عنها مبارکی خلق کی بیان وکاو شو او د نکاح مہر سودا درود شریف وګوره ښا او د نسلی انساني چې کوم دی شروعات شروع شو بیا نو دا ځانانا هم دا هم جنس تزمونګ ګوري څنګه چې زمونګ جذبات دي داسې ددي زنانو مجزبات وي څنګه چې زمونګ احساسات وي داسې ددي دا زنانو احساسات وي څنګه چې زمونګ خواهشات وي داسې ددي زنانو هم خواهشات وي تاسو بل مخلوق نه ده دا هم زمونګ پشان ده یو انسان دی بیا مکه الله تعالی فرمایلی تسکونو الیها دا مې صد پاره تاسو له پیدا کړل لیتسکونو الیها د دې من شا صد چې تاسو دینه راحت او سکون حاصل کړي تاسو دین سکون قلب حاصل کړي کله تاسو باندې غم راشی په غم کې تاسو سره دا مرګري وی کله تاسو باندې تکلیف راشی په تکلیف کې تاسو سره مرګري وی کله تاسو ته چرته درد ورسیږي دا تاسو سره په دردونو کې ولاړ وي ستاسو خدمت ته ولاړ وي دا مې زکه ته د پاره پیدا کا وجعل بینکم مودت ورحما او بیا الله تعالی فرمایي چې تاسو ترمنځ م محبت پیدا کو دا خزي او د خاوند په خپل منځ کې دا مینا دا محبت ګورې دا د الله تعالی د نشانیانو نه یو نشانی د ګوره ښه الله تعالی فرمایي چې وجعل بینکم مودت ورحما چماستاسو ترمنزه محبت پیدا کو اوس قاری نور الله سبدو قاری متوهر شاه سبدو کې دیش لا خپل بیبی نی لیدلی او هغه کې دیش د خپل خوندان نی لیدلی خو غیبیانا د دې به یو بل سره مينه جوړوي قدرت چې کلم د یو لک وې دونی شي یا د جنای کې و دونی شي ک یو بل لیدل منی وي خو قدرت یو بل سره مينه او محبت جوړ شي دا ولی دا د الله تعالی هغه نشانی ده ګوره وجعل بینکم مودۃ و رحمہ جلا فرمای چې تاسو ترمنزه ما یو محبت پیدا کړي نو دغه محبت د الله تعالی یو ډیر الوی نشانی ده کمه بیبي چې دا فخاون فرمانبرداروي دا خاوند حقوقو متعلق چند خبرې کوم بیا ان شاء الله د زنانو چند حقوق بیانو کما بيبي بی بی چې د خاوند تابعدار وي فرمانبردار وي اطاعت گزار وي خاوند له پکار دی چې دغه دلجوی کوي دلجوی کوي یعنی دغه هم خیال ساتي دغه هم خیال ساتي او دا خبره یاد ساتي چدا خزي او د خاوند ګوري حقوق برابر دي خ منګ يو سؤايا تونز د کړي دي ظاهرا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعضين چې زنانا او مان دي سړي او چدي خنا څنګه چې ګوره د زوی حقوق او د پلار حقوق برابر دي خو په معاشره کې زمنګا دین موږ ته دا حکم راکې چې پلار بدا فر پرشانی او زوی بدا ماته تحت پشانی خو حقوق د پلارو د زوی د وونو برابر دي ال بیا د معاشره په امن کې روانوي داسي د دا خاوند او د بیبي بی حقوق هم برابر دي خو خاوند ته فوکیت جسمانی الله تعالی ورکړي دي یعنی څنګه چې طاقت په دې سړکی موجود ده داسي په زنانہ کی طاقت نشته په دې لحاظ سره و چتې څنګه چې عقل الله تعالی سړی تور کړی دی داسې عقل زنانه کې نشته تې سړی په مقابله کې زنانو کې عقل کم دی ګوره ځکه خو زمنګ دین اسلام مونږ تدا حکم را کوي چتاسو زنانه ته د قضاوت اوهده نشي ورکوړي د جج کې دوه او د نشي ورکول زکه چې دا ډېر زربه هوسلي کیږي 13000 بهوسلي شي کې داسې یو کیس راشي چې دا بهوسلي شي او غلطه فیصله وکي عقل لا کار وانه لې زکه خود طلاق دا کم چې طاقت ته او دا انسان ته په سړیت په حوالہ ده زنانو ته دا اختیار حاصل نه زي زکه چې دا بیغت دغدي لکه د عقل په ده خاصره کمزوري دي نو نیک ابي بي هاغه دا چې غي اطاعت گزار وي کفايت شياره وي او حيا دار وي ګورې اطاعت گزارا کفايت شياره او حيا دارا بل حديث مبارک کي رازي نبي عليه صلوات و سلام فرمائي چې پزنانانو باندې په مخلوق کې زیاته حق د د خپل خواوند دي او پسړو باندې زیاته حق په مخلوق کې د خپل مور او پلار دي ګوره او بل خصوص د مور بيبي دي دا خبره یاد ساتي ګوره پزنانو کې په مخلوق کې حضور علي صلوات و سلام فرمایي چې دا چا حق ډیر دی هغه د خواوند دي او په سړونو باندې په مخلوق کې چې راچا ډېر حق ته غدا مور دي اوس په معاشره کې تاسو ګورئ د خپلې بيبي د پاره سونا خلق خپلې مهندي په ول والدین خپ پکې لګي دي او دا واقع کې د دې چې تاسو د علماو نو ورېدلې می چې حضرت القما رضی الله تعالی عنہ یو صحابي رسول دي عظور علی صلوات و سلام سره ناس تکړه ده روزی نی ولدی حجونه کړی دی عمرې کړی دی, دی خو چکه لدی د عارفانا نزی زن کدن وخت کلمې حق نشي ویلې صحابي رسول دي بيبي نبي عليه صلوات و سلام تا سوکرو لهل چې د حضرت القمر رضی الله تعالی عنه زن کدن ده تا سراشی کلمه ورته وې کلمن شي ویلې نبی علی الصلاۃ والسلام مبارک حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ د دې درې وړولې کل چلار سی تاسو القمسفته د کلمی تلکینو کوي د کلمی تلکین ورتکای خو کلمانه شی ویله داغه صحابه کرام بیا راځي حضور علیہ الصلات والسلام ته فرمای چې سی اې د الله رسول غی خو کلمانه شی ویله د بي علي السلام حیران شو په پخله تشریف راوړو چې د حضرت القمر رضی الله تعالی عنہ حالته او قتل بيبي ورلارو غستا ورته د په مور پلار کې سوق ژوندې شته بيبي وته فرمایل چې او مور بيبي ژوندې ده وای کوم ځکه کې د ویا پلان کې کی پور کېوسیږي کی. نبی علی الصلاۃ والسلام حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اور بصول گلو خوغا ډیره کمزور هوا مشروان حضور علیہ الصلات والسلام په خپل ورتبہ تشریف یول نو نبی علی الصلاۃ والسلام د حضرت القمر رضی اللہ تعالی عنہ مور به تفلمای چې ته د القمر خوشالی لوغاوه تفلمای چې نج عزت خپایما ویولی پسته خپای وې پدې ته خپایم چې هغه به ما تسپک کتل او خپلې بیبي ته به اوښت کتل ما ته سپک نظر کول وې پدې ته خپایم نبی আলাইহ السلام ورته فرمایي چې اوس حضرت القمصه باندې سختی دا معافی ورته او کچ کلمې حق وې مسلمان دنیا نه لاړ شي حضرت القما رضی اللہ تعالی عنہ مور بیوه ته فرمایي چې د الله رسوله حکمینو زی بخم کوی کی اختیار راکوي نو بیان بخم نبی علی صلواۃ و سلام ته فرمایي چې اختیار دیتا تا ک بخیو کنه بختا سره ماملات شي ویږي زنه بخم نبی علی صلواۃ و سلام د حکمت نو اسکار اخلی صحابه کرام ته فرمایي چې لا شی د زنګل ل خشاک لګرا غونډ کئ او چې حضرت القمر رضی الله تعالی عنہ پکې اوس راځو مور بیبي بی زر او چت شو چې ولی زماځوي به ولی سوازوي زماځوي څه ظلم کړي دي چې دې بسوازوي نبي عليه الصلاه والسلام وفرمای چې مور د جهنم اور خدادین ډېر سختې که توبه خلو ندي اور نمم بچي او د جهنم دور نمم بچي زر ده حضرت القماره رضی الله تعالی عنہ امور بی بی دخلی نو او الفاظ او چې ماده الله درزاده پاره د خپل بچی معاف کو سبحان الله چې ما معاف کو حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ته نبی علی السلام فرمای چې زر لاشه حضرت القمار سپتا د کلمې تلقینو کا حضرت بلال سے مبارک فرمای چې زکلا ده حضرت القمار رضی الله تعالی عنہ د کور دروازې ته رسیدم وای ما پخپله د حضرت الکما سیف د کلیمې اوازونه اوریدل بیاوي سبحان الله ګور د یو مور بیبي بی په خفغان سره هغه صحابي په ځنکدن کې کلمه نشو ویلې زو تو ورته شې چې حضور علی صلواۃ و سلام سره ناشته کړې و اбяدی موقع باندې حضور علی صلواۃ و سلام فرمایل من فضله زوجته علی امه فلعنت الله عليه والناس اجمعين چا چې خپلې بیبي ته په مور مانی فوکیت ورکو پهغه مانی د الله ملانتی د ټول خلق د ملانتی د ملکود نه پلانتی وي چې بیزایا مور تسپګوری خپلې بیبي ته د چت نظر کړي پرون مات یو کس راغلو دی مرګور ته پته وای زو واد کو ما خو د مور د پلر به هغه ځنا نه دیننه د خوخه مې ته د مور پلار په خوخه وکړنه نو الگلګ چپ شو نو ینا ما ته مور ویل دي چې ته خیر دی وادو کا او کتاب منګ نبهلېږي نو خیر دی بلش بس چې دا خز استا غوړل ته وسره وختیر کا نو ما ورته ویلې مې ته د مور دې د پارل وی کړې چې داناوی بکیو دیناوي سره بکور پریدیو مور پلار با روسواکي دي دफारې لوي کړې نو الګ الګ چپ شو ته ځنن سبا جيبه ذهنونه دي چې مور پلار ور تسخکاریم نه وای بس مور پلار ب پریدم بس خدام چې چرته ځل د بس روسيږم د حضرت القمر رضی الله تعالی او هغه حالت وګوري چې صحابي رسول دي داغه داسه حالاتونو موږ متس شي او داسه وډیر خلک بیمانه دنیا نه تلی موږ په ټک د جنازي دی پکړی مونږه دواګانه د درې ورځې پر بس مونږ د کړی ویکنه چغی ایمان وړلې نه د امور په بیا د بای کی د پلار په بیا د بای کی پر ورځ د محشر ب بیا پته ولګي چې سوال بی بل نبی علی صلواۃ و سلام فرمایي کما مخلوق کی چاته د سجدی حکم کوله نو مابا د زنانو ته ویلو چې خپل خاوندانو ته سجده وکړي د تعظیم او بیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې زماده د الله په ذات باندې قسمي چې سو پوری یو بیبی د خپل خاوند حق ادا نکړو هغه پوری د الله تعالی حق هم ادا نکو ګورې نبي عليه الصلاه والسلام فرمایده تی برانی شریف حدیث مبارک ته چې ها غ زنانا حق بي بي بدائمال لذت محسوس نکړي سو پورچ دي د خپل خاون حق صحیح مانو کې ادا نکو بل حدیث مبارک کې راضي حضور عليه الصلاه والسلام فرمایي کې دي بی بیانوتا د خاون په حق کې پتو لګي چې د خاون په مونږ باندې سونه حق ته وېدا خاوند به دی خاوند ته به دا هر ټیم ولاړې وېدا غبيبي د خادمانو پشان خاوند به روټۍ خوري ودا ورته د خادمانو پشان ولاړوي دوه نه کم دی د خاونې په بیبي باندې بی حق ته ګوري اغه ولی الله دغه خزه لګه به دخلا کوا هر ټیم به دغه نیک بندا رټولو سپک په ورته ویلي د ای الله ولی او رسول چکو چې رازا نن ورته خپل کمال لګو خایا چې دیشي لګه تابعدار دي شي نو د کور نه بهر ووتو او په هوا باندې د کور نه غیر چا په ر چکر والو چې کو نه غیر چا په ر چکر والو را کو شو کور ترالو دنه دی بیا وته چې ها تم ټوله ورځ په مصلاه ناشتي عبادت کې تهجد کې ذکر کې نوافل ادا کې اوس به سړې وختو په هوا باندې الوتل کېاو ته خو چرتب موږ په ژوند ګونه کوي چې په حوالو ته تغد الله ولي او ته چې بيبي غو زمو کنه او دا وګره دا بيبي په داخلا کوي نو جواب ورته تصور کوي خاوې دازګه د خپې کې کېږي کېږي همه وی ویل چذابوم تھی په د هواکه د اخبي کګي کګي ودم تھیوی نو کيو بيبي باج وخت کې بد اخلاق وي نو په غي مان چې کوم خاوند صبر کوي ګوره غي ته الله تعالی په دې منډر اجر ورکوي ګوره ستاسو په حق کې چې کوم په غي باندې حقوق دي زمنګ په بارکه چې کوم په دې بيبيانو بی باندې حقوق دي کاري برته مونږه معاف کوو پغې مانه مومت الله تعالی اجر راکوي ګوره او د الله تعالی او د رسول پبرک چې کوم په دې زنانو باندې حقوق دي پغې بو سره مونږه سختي کوو بیا اې مانه چې تاسو سختي وکي پغې بتا الله تعالی اجر درکوي بیا ګوره نو نبی علی صل و سلام فرمای چې کوم بی بی 15 وخت موسکي درمزان المبارک روژي نسي او د خپل زت خیال ساتي او د خپل خواوند تابعدار وي وای پروز د محشر چې په کوم دروازه د دیخوخه وی جنت ته دی داخله شي ول دی بی بیاو ته ګوره جنت غټل سان دی ګوره په نسبت زمونګه او دام د خواوند حق ته دام د دا شریعت مسله ده چې کله خاوند کور تر راضی نو بيبي به بهترین بی بی استقبال کوي ګوره استقبال به کوي دغه په خیال ساتي او کله د خپل خاوند لپاره لقب بنوسنګارو مکی چې زماده خاوند د راتلو وخت سرخی پودر مکی نو پدې معنی دا نو ګناګاریږي ګوره د معنی د توبه الله تعالی اجر ور کوي ګوره زمو په معاشره کې خو الله دی معفو کی خوندانو ته بي بی بيان خپل بنو سنگار نه کوي چې پردو ودونو لزیای ته بنو سنگار کوي نا کدا خپل خاون ته کو نو په دی بوت الله تعالی اجر ور کوي ګوره اونن سبا خو الله دی معفو کی د فتنو دور دی هر هر دفتر کې زنانم شته فلا را زنانې دي عجيبه لباسونه دي نو زنانو ته په کار دي چې ستیم د خاوند راتلو وخت شي نو غله په کار دي زنانو ته چلو غونتبه نو سنگار کوي ورته کوي په دې باندې الله راضي کیږي او دې سره بعد دي خاوند ورترډه خوشاليږي او دا به ترين استقبال دی کوي تاسو به د حضرت ابو تلحاء رضی الله تعالی او تعالی هوا کوي دلی وي چې ده په سفر مان لټلو د دې یو زوی بيمار وو زوی بیمارو په افغانستان سره د په سفر باندې لاړو چې واپس د سفر نه راتلو په ما غروز باندې د زوی وفات شو حضرت ام سلیم رضی الله تعالی عنها د د بی بی و چې کله د ماخان په وخت کې ډېر ور رسیدو ابو طلحه رضی الله تعالی انه ګور د مور بیبسون زړه درد دیږي چې ماشوم زوی و ته په کور کې مړ پروت دی خودی خاوند ته حال نه وای سنگي چې دا خاوند د سفر نرالو مخې سره د خپل بچي ته پوسو کوي زماده بچي سره حال ده اوندا بيبي وته جواب ورکوي چې اول لډیر زیات په سکون شوي دي ولي وته مخې سره حال نه ویلي چې زمما خاوند د لری سفر نه تکاوت سره راغلي دي ستړی دي مخې سره چرته د افغان بیان وکما اسنه چ ډیر بد پیولږي اسنه چ ډیر زیات خپش نو ها غځوي او کوټنۍ کې اچولې ده د پاسې په سادر اچولې ده د دی خاون ته دیغه بی بی ام سلم رضی الله تعالی انها روټۍم تیاره کا او به مور تکې خودلې تر دې حدا پوری کی عمل د زوجیت په دیش په مانډیو کوي احاديث مبارک کی راضی کور کې مرځ وی پروته او بل طرف ته د مور بیبي بی هغه استقبال ته وګوره چې د خاون سنگ استقبال کی لګیا دا کلچ د سحر وخت شو حضرت ام سلیم رضی الله تعالی انھا خپل خاون ته حضرت ابو طلحه ته دا حلوي او ذهن ولا جوړي چې ابو طلحه تعالی څوک امانت درکې او بیا درته چې دغه امانت ماله واپس راکا نو تبغه امانتماني جړه فریاد کې او کنه په خوشالۍ به ولا ورکه حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي چې نا مونږ له بخ په کار دي چې په خوشالۍ وته ورکو وای خب زمونږ یو بچو الله تعالی مونږ ترا کړو د الله یو امانتو غمونه الله تعالی واغستلو استاد وی وفات شوو دي حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ زر خپل زوی تا ور منډه کچې پلوچت کو ان لل الله و ان الیله راجعون وی دي کله چې د سحر مانزه تلاړو نبی علی صلواۃ و سلام ته دا ټوله واکيو کچې داسې کارځما بی بی کړه دي نبی علی صلواۃ و سلام ورته خوشخبری ورکا چ الله تعالی ب تعالی د دی په بدل کی او بل زوی در کړي حضرت سفياني سوري مبارک رحمت الله تعالی له فرمای چې دی ام سلیم ته الله تعالی د دینه بعد الله تعالی و نهه ځامن ورکړو او نهه وال د قران حافظانو وي سبحان الله نهه وال د قران حافظانو رداسي بهترین طریقې سره وګوره د هغه ام سلیم د خپل خواند استقبال وکړو لګونتي به دا بيبيانو حقوقوم لګ بیان کو چې د زنانو هم حقوق شته پسړو ماندی قران عظیم الشان کې الله فرمایي چې ولهنہ مثل الذی علیهن بالمعروف دوی د پاره هم هغه شان حقوق شته دي څنګه چې په دایمه د خپل خاوندانو دي څنګه چې په دې ځانانو باندې د خوندانو حقوق تینو داسې د دا ځانانو هم حقوق په خوندانانو باندې شته دي ګوره لکه یو حقوق یو حق به موږ د ذکر کو اکثر زموږ په معاشره کې چې کلخ یو بيبي او یو خوند خپل کې په بحث باندې شي نو دای خاون ورته هغه عمل یادې چې کوم هغه کې یو ښکارا نقصان وي او تا کې دا ګنا پرته دا تا کې دا ګنا پرته دا هغه کې چې الله تعالی کوم خصلتونه کوم نیک عادتونه یې خوده لیدي هغه ورته یادې د خفقان په حالت کې د غي د ګنا ذکر کوي او د غي د خسته خصلتونو ذکر نه کوي یو صحابي رسول دې حضرت امیرالمومنین عمر فاروق سیو رضی اللہ تعالی عنہ تضی چز زم زم بی بی په دخلا کا د ډیرا او د حضرت امیرالمومنین عمر فاروق سیو رضی اللہ تعالی عنہ نا مشوره لم چدی سر زسو کوم نو کله چې دغه صحابي او امیرالمومنین عمر فاروق سیو رضی اللہ تعالی عنہ تلاړو ور ور توالو کور کی حضرت عمر سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ تا بی بی فرمای چی طول روز خو ته به هر اوس در ته بیا سوکرال مونږ ته وم ټایم راکه قدم راکه دی په چوتو تم وخت ورکه نه بورکه کور کی وم کینی کنه بکینی طول روز بهاري دا صحابي بهر دا خبر یوري چې حضرت امير المؤمنين عمر فاروق سيپ طبيبي لګيا د دا, دا خبرې کوي ته پزړې کوي چې زم ما د بيبي نه خدا حضرت عمر سيبي بي هم تیزه ده حیران دي چې بهر حضرت امير المؤمنين عمر فاروق سيپ وروته دغه صحابي وو ته فرمایي چې امير المؤمنين بس ما خپل جواب ملو شو جي ززم وینه تاسو ويلي ولي وځي ما هو د خپلې بيبي شکایت راوړو چې ما سره ډېره تیزي کوي خوستا سوده بيبي خبرې مې اورې دا خو زماده بيبي نم تیزه ده حضرت امير المؤمنين عمر فاروق سيبر دي الله تعالی ان هو تفړمای چې زماره ګوره زماده بيبي چې نیم پکور کې زماده څار دیوارې خیال ساتي د خپلې حیا د عزت خیال ساتي زما د بچو خیال ساتي زما د ټول کور د تاسو سامان خیال ساتي وفادارم ده مج گزارم ده عبادت گزارم ده اې زمورور دي دی کی ډیر خا د تونه نور مشته دي کدا یو عادت پکې خرابي لګتی زویو خیر دې سه چلو شو نو مونږه خلق خپل بيبيانو بی کې یو لږ انتقام وګورا ورته بیا بیا یادو خوایي چې کوم الله تعالی عادتونه خوده ليدي هغه ورته یادوي دا رنګي نبي عليه السلام فرمایي چتاسو کې بهترين خلک هاغه دي چې خپل بيبي د پاره بهترين وي ګوري یరెడ్డి حديث مبارک تکومغه خیال وکړو کيو انسان د خپل کور د لپاره بهتر وی نو د بهر خلکو د لپاره هم بهتري ګوري کیو انسان د خپل کور کې د خپل بچو د لپاره بهتر نه دی د خپلې بيبي د لپاره بهتر نه دی د خپل مور او پلار د لپاره بهتر نه دی خند نه دی نو د نه بده بهر د خیر سره تمو کې بیا حضرت عائشه صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام ب قلم کور ته تشریف راوړو نوی تبسم به کولو په خندا به کورترات لوغه او مونږه چې کورتر ازونو تندیم راځولې چخپل روب جوړ کو یو خپل دبدغه رعب جوړ کو یو خپل په دې کورمانه زمغه یو کمانډ وی نو د نبوی علی صلواۃ و سلام دغه طریقه نه ده نبي عليه الصلاه والسلام به خپل بی بیان سره دونه محبت کول چې وزل حضرت عائشه بيبي رضی الله تعالی عنها وبس کیلاګیا دا نبی عليه الصلاه والسلام وته فرمایي اے عائشی لګي وبو ماتم پرېګ دا عائشی بيبي وته لګي وبو ورکی چي ادا الله رسول الله عليه الصلاه والسلام وته فرمایي اے عائشی تخپل شونډي مبارکه چرته خودلې وچ زمال تخپل شونډي مبارکه کیدما کی غورا حي بدونه محبت کو لغفلي بي بيان سره نبي عليه السلام نبي عليه السلام فرمای چتا سو سم د الله تعالی درزاده پارا کوي لغيب الله تعالی اجر در کوي وې تر دي چ يو خاون لغي شي د خپل بي بيتا پمني سره نوړي خلي تواچي خاون لغي شي خپل بي بيتا يو نوړي خلي تواچي پديبه الله تعالی غي ناراضي کیږي ګور د حاوودنه اوس به د عمل په دې ناس مهفول کی مشکله شاک ما کړې ده لخيره خير ده الله دې تاسو هم نصیب کړي او مطور شاه سیف دین دې الله نصیب کړي نو بهتريل عمل دې ګوره زمونږ اسلام ټوله مينه مينه د محبت ته ګوره بيبي سره خوشطبيتي کوله شي تاسو نبی عليه الصلاه والسلام عائشې بيبي سره خوشطبيتي ورس کوله عائشہ بیبی لیلا راواده شووا پکورکی ور سرا منډه وهلی نبی علیہ الصلات والسلام نبی علیہ الصلات والسلام تین یو زل او غټلا په دیمه پیرچ اخوان راتلون نبی علیہ الصلات والسلام خپل قدم مبارک لکو او عائشہ بیبی رضی الله تعالی عنها مخکشوا دې د پاره چې عائشہ بیبی چرته خپنه شي خوشاله شي لگا نو عشبیبي په خنداش ورته چې تلک به تلک يا رسول الله يوزل تاسو غټل يوزل ماو غټلا برابر شو څنګه خوشتبه تي به کوله حضور عليه السلام بيانو بی سلام يوزل حضرت خديجه کلبرا رضي الله تعالى عنها پسر مبارک ما ندر ده نبي عليه الصلاه والسلام کور ترالو خدیجهت ال... حضرت خدیجهت کبریه رضی الله تعالی عنها وت فرمایې دا الله رسول په سر م ډیر زیات دردې نبی علیه الصلاۃ والسلام د مینې او د اظهار د مینې او د محبت اظهار وصرفمایې اے خدیجه بی بی داستا په سر درد نه ده دا زما په سر درد دي یعنی ست تکلیف زما تکلیف ته دا چې مینا نبی علیه الصلاۃ والسلام بیبان سر کړلې حضرت خدیجہۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا چکل دی دار فنانۃ لا نخبلہ لور مبارک حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ورو فرمایل چی خپل پلار تا رسول اللہ مبارک تو فرمای چکل ازدی دار فنانہ زمان ما تخپل صادر مبارک کی کفن راکا اس کو د یو ولی یو د عالم حق صادر ځان سره په تور د کفن تيوس نو خلک برمنه د دنیا فتيو لګي ګوري شدای لاکم بدعتوک او د صحابه کرامو سونه بهترین عقیده وي چا ځان سره د حضور علی سلام ساده وروړل دي چا ځان سره د حضور علی صلوات و سلام وختم مبارک په خلک کې خودل دي دا وصیت کړه دي چا ځان سره د حضور علی صلوات و سلام نوکان مبارک پسترګوږي خل دي دا وصیت کړه چې کله زو وفات ش ماته بدو نوکان یې دای ګوري خدیجهۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنها دا وصیت کئ چې زبا د خپل خواون مبارک د رسول الله مبارک په صادره کې کی دفن کیږي شکل دا خبر حضرت خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی اللہ تعالی عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام او رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام و ته فرمایي چې خدیجه بیبی خضما صادره غواړي کزما دا سرمون مبارک غواړي دا به متور کما سونا مینا وګوره محبت وي ختيجه بيبي وحا ختيجه بيبي دا چټول عرب زما مخالفو هر څوک زما پدا د شهید کول پټالاش کیو خو یو ختيجه بيبي و چې ما سره و د خانقابه مخامخ عبادت ته ولاړ و او کله چې دا حضرت ختيجه کلبرا رضی الله تعالی انها دنیا نه پردش ولا بیا نبی الله صلی الله وسلم پلحت کې کې خو دلا مخې چې کله ولا خا... آ... قبلې طرف تاړولو مخ مبارکې نوړي نبي عليه صلوات والسلام حیران دي شدیدی دا, دا مخ مبارک ولي نوړي قبلې طرف تا حضرت جبرائيل عليه صلوات والسلام راضي ورته فرمایي دا الله رسولا دا الله د طرف نه تاسو د پاره دا یو پیغام دي چې د حضرت خدیجه کلبره رضی الله تعالی عنها دا مخ مبارک زکا قبلې طرف تنوړي چې دا یو مخبه د حضرت خديجه کلبره پزمه کماندي رازي نو الله تعالی تدا خو نه ده چې د حضرت خديجه کلبره دا مخ مبارک ته پزمه کماندي ولګي سبحان الله زکا چې دا مخ مبارک ستا سو مخ مبارک سره لګي تللی دی تاسو د لوی مقام هاغه حضرت خديجه کلبره رضی الله تعالی ان هوتا الله ورکړو نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چ بهترین دینار کوم یودې یو دینار هغه دے چې تا پغریب خلک باندې خرج کو یو دینار هغه دے چې تا پچرته غلام آزاد کو او بهترین او افضل دینار هغه دے چې تا خپل بچو د پاره خپلې بیبي د پاره سو سوده راو او کوټه دی روړه نبی علی صلواۃ و سلام فرمای چې د بهترین صدقه د ګوريخه دا بهترین صدقه ده منګټول چې بهر کم خوراكونه کو بهترین کباب خورو کبان خورو نور داسې سيزونه خورو د کی موږ سره تخپل بیبيانو ګوري هسي دي ته د بمونه الله تعالی ته پوس کوي ګوره پکار ده چې ته بهترین سيز بهر خوري نو خپل بیبيته مروړه نبی عليه الصلاه والسلام نو یو صحابي ته پوس کوي چې د بیبيانو په موږ باندې څه حق ته و چې کما جماعتا چې هغه جماغه ته مچوا که بخواراس کا چتکه هغه په خپل بیبيانم کاوه ته بیبيانو درمانه تهونه حق ته ګوره درو شریفوای چې دووکو اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد و حضرتي به عاده